خدایا دې ټول انسانانو له مال ورکول شنو غریب دې پکې ولې پیدا ک الله وې دې کې حکمت دې زما چې سدي پدا کائنات کې او سکوم سمره نظام چلیږي زما تمام کائنات بد حکمت نه خالینی حضرت داود علیہ السلام له زنانه را ل وې د الله پیغمبر خدای ظلم کوي توجه شته خدای ظلم کوي نو داود علیہ السلام ورته وی زما رب ظلم ولا ذات نه دی که څوک ظلم کوي نو زما رب په باندې بیا رحم کوي داسې ذات ته رو که خدای ظلم ولا ذات نه دی که څوک ظلم کوي د ځان سره او د بل سره ظلم کوي زما رب په باندې بیا رحم کوي داسې ذات ته دا جمله نیمه کې پاتې کیږي بل وایم علم کې جی صاحب را ده پدې غوسه دي او یو نیمه کې پرې دی بل وایم هغه یو کس په پات کېده هم دے ہم دے جملے لے واپس را دم تمام زندگی پا برایانو کے تیرہ کرا پا گندگو کے تیرہ کرا نو جوانی ٹول پا زناکارو کے او بدعملو کے او بدکارو کے تیرہ کرا چکل امڑ کے دا نو وی دمور پا غیگا کے پروتو نسترگو نے اخ کے بائی دی جړلې مور ورته وی بچیا نو جوانی دې په عربي توبونو کې تیر کړ توجه غواړم نو جوانی دې په بدکارو کې تیر کړه او تبا اوس خدای له په کوم مخ ور دې مخ خو دې تور د ګناونو نه تور او ما ته پته ده ما زوی ما ته ستا د اعمالو پته ده بچی چې ستا څنګه زندگی تیره شوې ټول دې بد زندگی تیر کړ خ کار مې در نه زندګي کې بچی نه دی لیدلې نو دا زوی د مور په غېګه کې ناستې دی او اخیری سلګې دی او جاړ وای مور تا نه یو تپوس کوم جواب خوراک وای بچی څه تپوس کې مور دار ته وای تا تم پته ده چې زه جهنمی ما او بد کارونه مې کړی دی او الله را باندې د جهنم فیصله کړې ده نو دارت اوا یا موری که چرت زما رب تالا دا یوی لمحی دا پارا وقت درکو چه ستا دا جهنمی زویده وای فیصله پی بانده دا جهنم که او که دا جنت که وی دا مور ورطا وی بچی قسم ده هر سمرک گنانگاریه هر سمرک زناکاریه هر سمرک بدکاریه هر سمرک دی زمان فرمانی کلی دا هر سمرک دی که زمان درب نافرمانی کلی دا هر سمرک دی که زمان رب خفکلی دی زمان پیغمبر دی خفکلی دی زدی تماما زندگی جڑولی ما خو بچی قسم دی اولاد مینو اولاد می زما د زړه وخی زما د تنو د وجود نه پیدا بچی ستا د چې زما د ګیډې نه پیدا شوې ستا پلار مړ شو ما بل واده م کول شو واده مې ونه کړ نو جوانی مې تا تصرف کړه ما وی دا بچی به مې زما د ملا تر وګرځېږي بچی سر مې درته سپین کړ لرګي به مې خرڅول د بل چا په کور کې مې کار کړی دی بچی تمامه زندگی میں تماما نوجوانی میں ستا پا نوجوانے باندے فیدا کلا تماما زندگی میں ستا پا نوجوانے باندے غرق کلا ماوی دا زما بچی با زما دا پارا دملا در اگرزی گی بچی بیام که هر سمر نا فرمانے زما خو اولاد قسم دی بچیا زب اللہ توایم چه ربا دا جنت پی سل پی باندے اکا زما دا بچی دی که هر څه دی زما بچی دی د جنت فیصله پی اوکا دا بچی مور ته وی مورې زه ستا بچی ما د غرب ما سره ستا نه اویا چنده زیاته مینه کوي قسم دی زما رب ته دغه یو نفس خوښ شو او په دغه یو نفس یې نو نوجوان بخنه وکړه محترم تمام زندگی برایانو کې تیره کړې تمام زندگی په زنکدن کې د خولې نه یو لفظ ووته چې مورې ته په ما څومره خفه کیږي او ته بچیه بس بچیه اور ته دې نشم لیدی نو وایي مورې ته زما مورې ستا د تن نه پیدا یم زما رب تا
تانا ما باندي او يا چند زياد خپکی سر خیال له اور ته به اونیسی الله وی قسم دے دا جمله را ته دم رخ وخشوا چې د دې یوی جمله په برکت باندې مې او بخ سبحان الله لګوای سبحان الله الله وی بیان کته هر څومره نافرمانی زما او کې او ظلم او کې الله وی ز ظلم در باندې لکم قسم دے زما بندینو سلام عليك سلام.